السلام عليكم قدر منو لدنكو حلم دا چه پا هر زيكي وسيري جور تازا او خوشحال وسيري مصطفى عرفي اما نون زر اغل ايم لي لا يو خورا سرا چه آغا مرأي یا خوراك یا وشا پا پشتو کی پا کمیت کرا تا ولی کئی چه ده دیه نم پا پشتو کی چشه دی پا فارسی کی مجو دیتا قدید وایو برد رقم تیست دی برد رقم خواند دی او خدای دیو کی چه تسی هم دار رقم خورا دار رقم وشی پا جمی کی پا سردیو کی یا پا یخی کی وخری دیر برد رقم خواند دی دا شروع دی او برد رقم تیست دی دغای سلات دی مننه کوم د زما ښکلې او ډېر ښایسته کامرامین څخه چې ډېر ښه او زبردست کامرامین دی ګوریا ځانو په کمنټ کې دا ضرور ولیکئ چې په پښتو کې دغه څه شی وایي او زه غواړم چې ستاسو څخه هیله وکړم ستاسو څخه درخواست وکړم چې زما یو سندره دی چې هغه په پښتو کې دی او شاید هغه د عمران خان په باره کې وي چې خدای دې په پاکستان کې یو ښه حکومت راولي چې هغو د پاکستان عوام دپاره خدمت وکړي د پاکستان د دې خاورې سره مینه ولري هغه چې دی زما پر نظر باندې هغه عمران خان دی په دا دغې کې د هغو دپاره ما یو سندره لیکلې دي هغه زه وایم خدای دې وشته سي ستاسو هم خوښ سي خو بیا هم زما چینل زما یوټیوب زما فیسبوک فالو کړئ او سبسکرایب مې کړئ حمایت مې کړئ کمنټونه راته واستوئ اسپیشلي کمنټ د دې لپاره راته واستوئ چې د دې کې د دې نوم په پښتو باندې څه شته ګورئ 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 دا په کار کې دی ولکم خوند لري ازای گرامی هر جای هستیم جور تیار باشیم در هر گوشه و کنار دنیا تشکر میکنم از کامرامین عزیز ما که یک کامرامین دیگه من تو پروفیشنل است اگر شما هم در اسلام آباد آمدید ما یک آشپزی داریم یک آشپزی داریم که بسیار پروفیشنل است و غذاهای پخته میکنه که باور که آدم خدشی انگوشتای خرم مخره او قدر خوشمزه پختنه اگر اسلام آباد آمدید حتما در خانه ازمو میمان شدیم آه دیگه خیالتون راحت باشد خوب غذا بایدتان پختن بودیم Thank you so much هر جایی هستین خوش و خورم باشید تشکر ویژه از کامرامین عزیزی از مقبولکیم بسیار خوب کامرامین هست خدا هست.